السلام علیکم ګرانو کتونکو. زه ساجد شایق دی وخت کې د رازق سیاد صاحب سره ناست یم او په چکدره دربار کې یو. نو لکه څنګه چې تاسو ته پته ده چې دی شاعر هم دی او یو ډېر ښه افسانه نګار هم دی. سیاد صاحب یوه افسانهګۍ واوروئ د کتونکو ته. مننه. تاسو خو هره یوه مزیداره ده خو چې کومه یوه ستاسو خوښه هغې ووایئ. افسانهګۍ ده جی غوړ لستوڼی. غوړ لستوڼی دی عنوان دی. جی ارشاد. مولوي زرپرست چې زیات خلک یې د کوډو ملا په نوم پیژني شاته رامخ کړو، په سپونو یې نظر واچوو او ویې ویل سپونه نیغ کړئ، اوږې یو بل سره وجنګوئ، پنسې پورته کړئ، موبایل یې بندې کړئ او نیت تړئ. زه په دې سوچ کې وم چې د نور کله په نسبت نن د ماسپښین په منځ کې ګڼه ده او زیات خلک ناشنا هم دي. مولوي سلام وګرځوو، لاس یې د دعا دپاره اوچت کړل او ویې ویل خانجي یو داسې انسان و چې میږی یې هم چېرته ازار کړی نه و، ډېر نیک او ښه سړی و. الله تعالی دې ورله جنتونه ورکړي. ټول یې په دعا کې یاد کړئ چې الله رب العزت ورته بخښنه وکړي. ما خوا کې ناست یو تن ته غوږ نږدې کړو او پوښتنه مې ترې وکړه څوک مړه دي. هغه راته په جواب کې وویل ته نه یې خبر، کشر خان بیګا د نشې په حالت کې په تماشه کې په ډزو لګېدلی او مړ دی. واه ډېره ډېره مزیداره افسانه کې